حمزه بابا یې چې ښه چې هغه وایي ښه چې هغه وایي تر وږمۍ کې به راتله کېږي ښه چې هغه وایي تر وږمۍ کې به راتله کېږي ښه نو رادبره چې سپوږمۍ شي بیا به څه کېږي ښه چې هغه وایي تر وږمۍ کې به راتله کېږي ښه نو رادبره چې سپوږمۍ شي بیا به څه کېږي و ډېره موده کېږي لار د مینې مې پرېښې ده ډېره موده کېږي لار د مینې مې پرېښې ده او بیا مې کله کله جړېدو ته ولې زړه کېږي ډېره موده کېږي لار د مینې مې پرېښې ده بیا مې کله کله جړېدو ته ولې زړه کېږي او ما یې په غوسه کې د بارخو ګرمي لیدلې ده ما یې په غوسه کې د بارخو ګرمي لیدلې ده څه پوښتې همدمه خو تر اوسه مې ساړه کېږي ډېر قابل قدر قابل احترام یوه نومه لري او ښه ادیب دی یو ښه شاعر دی یو ښه لیکوال دی یو ښه سیاسي او سماجي وګړی دی موږ پرې فخر او ویاړ کوو ښاغلي منصف علي خان افریدي له خواست کوم چې روشي د غلام گردش په نامه د کلمونو یو کتاب هم دی نو بلنه ورکوم تاسې لاسونو پړکا هم ته پکار دو ډېرو درنو قدرمنو د کلم قبیلې ټولو ملګریو مشرانو له ډېر احترامات ادب او تسلیمات معروف حاجي تاسو یو جهان مننه دومره ښکلې محفل جوړولو د خبرو موقع نشته دی خو یقینا ما خو چې معاف به شم خو بس ملګری مې نه پرېږدي زه به هم بیا لږ باندې څه ویم نو که اجازات راکوو یو غزل دی د جیل کې مې لیکلی و داسې یو خپل ملګریو دوستانو برکات و چې رسېدلي وو جیلونو له یهی چې په هر محاذ په هر سنګر مې ورته جنګ کړی دی په هر محاذ په هر سنګر مې ورته جنګ کړی دی او ما د خپل قوم په ظلمو ډېر په فخر ننګ کړی دی او ټول بې وفا شول که اغیارو راته ولم سول ټول بې وفا شول که اغیارو راته ولم سول حیران په دې یم چې یې ولې رانه څنګ کړی دی او خولې ته مې ځکه د غمګین ژوندون سندرې راشي خولې ته مې ځکه د غمګین ژوندون سندرې راشي د خیال رباب په تصور کې راته ټنګ کړی دی او زما په لاس کې هتکړو پورې هغو خندل زما په لاس کې هتکړو پورې هغو خندل چا چې په سرو وینو زمونږ د کلي رنګ کړی دی او د قیدخانې د پنجرو شور راته نغمې نغمې شو د قیدخانې د پنجرو شور راته نغمې نغمې شو لکه چې بیا د په لاسونو بنګړو شړنګ کړی دی د قیدخانې د پنجرو شور راته نغمې نغمې شو لکه چې بیا د په لاسونو بنګړو شړنګ کړی دی او د ازادۍ سندرې داسې کړو بې لارې مونږه د ازادۍ سندرې داسې کړو بې لارې مونږه پیغلو هم ځان له د مستۍ نه کمیس تنګ کړی دی او د ازادۍ شمې مړې مشه تر سهاره پورې د ازادۍ شمې مړې مشه تر سهاره پورې دا ځل منصف لکه چې نیت هم د پتنګ کړی دی د جهان مننه ډېره مننه